دویم نبی علیہ السلام مبارک فرمایي چې لا تنتفوا الشیبه، تاسو مسلمانان چې کله په ویښتو کې سپین پیدا شي نو دا مو وباسئ، ځکه دا سپین ویښته چې دي فانه نور المسلم، نبی علیہ السلام فرمایي دا سپین ویښته د مسلمان نورانیت دی زما محترم. او تاسو ته بله خبره کوم، اکثر د ویښتو د تورولو د سپینولو خبره م کوم چې ویښته تورول، د دې مقصد دا نه دی چې تاسو ویښته مه توروئ، ګیره مه توروئ، هغې بحث هم درته کوم. خو د سپینو ډکو برکت دا دی زما محترمو، تاسو ته نن زیری ویم د الله د طرف نه. وی نبی علیه صلات وسلام مبارک ته جبریل راغی، وی ورته ووی د الله رسوله ستا په امت کې چې څوک سپینګیري شي زما د رب د طرف نه ورته پیشنګویي ده چې دې ته د مبارکبادي چې دې د بچپن نه تر سپینې ګیرې پورې په اسلام کې زمانه تېره کړه، زما رب هغه ته مبارکبادي پیش کوي د ما محترم. نو پته ولګېده چې مسلمانان سپینګیري خلک دومره بختور خلک دی چې الله ورته مبارکبادي وایي زما محترمو. او بله خبره کوم، دا سپین ډکې داسې دي، الله وایي چې د چا په مخ باندې سپین ډکې راشي، وایي قسم دی په مخ ته ځمکه د انسان د عباداتو د انسان د تقوا نه دومره حیا نه کوم څونه چې یو انسان سپینګیري شي د هغه د مخ نه ما رب له حیا راځي زما. نو تا نه تپوس کوم چې ته سپینګیري شي نو زما رب هم تا نه حیا کوي، که څه ګناه هم درته وشي زما رب ډېر کرته معافي کوي، وی خیر دی سپینګیري دی. او د دې سپینو ډکو ګویا دا سپین ډکي د الله د طرف نه ګویا یو زیری دی. عمر فاروق رضی الله تعالی عنه یو کس ځان له ساتلی و دې دپاره چې ته ماته روزانه مرګ یادوه چې یاره جي ګورې مرګ شته، دې دپاره ځان له په نوکرۍ نیولی و چې مرګ شته. هر وخت مجلس کې به چې ناست و عمر فاروق چې به وخندل دې کس به ورته حضرت تا نه مرګ هېر شوی دی چې خاندې. وی کله چې عمر فاروق رضی الله تعالی عنه په ګیره کې سپین ولګېده کس له چوټي ورکړه، وی حضرت ماله دې ولې چوټي راکړه؟ وی بس ما ته رب دغه اعلان د مرګ اعلان وکړ چې ګیره دې سپینه شوه، دا تا ته یو اعلان دی، یو نشاندهي ده، بس چې ستا ما رب طرف ته را روانګي ده، بس دا ستا دپاره نشاندهي ده، ما ته ستا ضرورت نشته. نو پته ولګېده چې سپینګیري خلک. او تاسو ته به یو خبره وکړم، اخیری خبره، وی کله چې انسان سپینګیري شي په جنت البقیع کې یو بابا ناست و، جړلې سپینه ګیره یې داسې کړې وه، جنت البقیع کې قبرستان ته ناست و او جړلې او جړا کې څه وې توجه کوئ، الله ما ټول عمر خدایه ګانې بجانې ویلي دي، الله زه سنګر وم، خدایه ګانې مې ویلي دي، دا جبه چې ستا د یاد دپاره تا ماله راکړې ده، خدایه په دا جبه باندې ما ستا نافرماني کړې ده، د بلې مسلمانې خور اندامونه مې الله یاد کړي دي، خدایه زما دا غوږونه په ګناهونو کې زاړه شو، دې کار پرېښوده، الله زما دا ژبه کمزورې شوه، ستا په ګناهونو کې تته شوه، الله ګیره مې خدایه په ګناهونو کې سپینه شوه. نو الله ما سره خو اعمال نور نشته، خدایه ما سره که عمل دی یو په اسلام کې دا سپینه ګیره ده، الله تا ربه خدایه خپله دې ویلی دي چې ماله د دا ډکو نه حیا درځي، الله د دې ډکو نه حیا وکړه. گویا زما رب اعلان وکړه چې ستا څومره ګانې بجانې ویلي دي، د هغه ټولو اعمال چې را یو ځای کې څومره ګناهونه چې دې کړي وي، د کله نه چې ستا په ګیره کې سپین ډکې ولګېده ما رب ستا مغفرت وکړه زما محترم. عظیم ثواب دی زما محترمو که نه. ګویا دا سپین ډکې د مسلمان دپاره رحمت دی، زما رب وفرمیل دا سپین ډکې د مسلمان دپاره نورانیت دی. او بله خبره کوم، دا سپین ډکې په اسلام کې د بابا دپاره د جنت ټکټ دی زما محترمو. ګورئ که تا پریخي اله مونږ الله دې معافي وکړي ډېر کرته باباګان شو ګیرم سپینه شي بیا هم پې بلیډ وامه، الله وایي د دا ډکو نه خو ماله حیا راځي، او د کوم شی نه چې ماله حیا راځي دا سپینګیرې شوي نو بیا هم پې تا ته ځان بد ښکاره کېږي. ما الله له حیا راځي او تا له حیا نه درځي، دا سپین ډکي ته په نالی کې غورځېده ما محترم. نو حتی الامکان الله وایي چې ډکي مې درکړه به دا پرېږده دا پرېږده، په دې به دې بخم زما محترمو. نو خبره دې پورې کوم، بعضې خلک اکثر مسله کې چې جي دا ګیره سپینه شي نو تورولی شي که نه، مسلې ته غوږ کېده، دوه کرته دوو ځایونو کې ګیره تورولی شي. ښه زما محترمو، یو چې کله د جهاد په میدان کې ولاړې چېرته کافر دا ونه وایي چې جي مجاهد بوډا دی دی اوس کار نشي کولی، نو ګیره ورته توره که چې ښه نوجوان ورته ښکاره کېږي. یو او دویم یو انسان سپینګیري شه ښځه وله څوک نه ورکوي، نو دی خیر دی دې ګیره تورولی شي د واده دپاره، ځکه بابا دی بس خلک وایي چې ګیره سپینه د واده نه ورکوي، نو ګیره بیا څه کولی شي خو تورولی شي. بیا د عام مسلمانانو دپاره چې دی به څه کوي
نو عام مسلمانان ګیره تورولی شي خو هغه کلر لګولی شي چې هغه براوني. تاسو نور پوهیږئ اکثره براون پیژنئ؟ براون بالکل ګیره تکه توره خضاب چې ورته وي په هغې باندې ګیره تورول عظیمه ګناه ده زما محترمو. خو د ګیرې د تورولو دپاره علما کرام دوه طریقې ښیي چې په خضابو کې دا خضاب چې کوي په دې کې نکریزې مکس کنو بیا لګولی شي یا اوس کلرونه راځي براون کلر راځي 43 نمبر دی که 45 نمبر دی څوک چې موږ یې هغه ته پته لګېږي 43 نمبر دی 43 نمبر 52 کلر مانه براون کلر دا مګلی شي جایز دی ښه ګیرم پې تورولی شي او سرم پې تورولی شي مستقل جایز دی ښه زما محترم څه بدیت پکې نشته خو افضله دا ده زما محترمو چې نورانیت په مخ باندې وساتې او نورانیت څه دی ما ووی دا سپین ډکي دي ښه الله د موږ له دا ګیرې په برکت باندې مغفرت نصیب کړي وایه آمین. او خصوصا چې په دا کلي کې یا درس کې دا کوم سپین ګیرې ناست دي الله دې د دې دا برکات په کلي باندې قایم او دایم وساتي ټول وایه آمین. ځکه دا باباګانو سپین ګیرې دا ګوره د کلي د مغفرت دپاره یو سبب دی که الله په یو ځای باندې عذاب هم نه راولي نو سپین ګیرې پکې ګوري چې سپین ګیرې پکې دي نو زه نوجوانانو ته وایم ګورئ که ستاسو مغفرت کېږي او الله هم د ډېر کرته عذاب نه بچ کوي د دا سپینو ډکو په وجه باندې بچ یې ګوره دا خبره یاد ساتئ چې ته د باباګانو اهانت ونه کړې چېرې جي سپین ګیرې د اولډ جنریشن والا دی پرېږدوه مړه نه چې یو انسان سپین ګیرې شو الله وایي زه رب قدر کوم نو په تا باندې قدر واجب دی زما محترمو. الله دې مونږ کې د سپین ګیرو خصوصا د خپلو والدینو علما کرامو قدرداني پیدا کړي ټول وایي آمین. حدیث ته غوږ کېږدئ لا تأذنوا تاسو اجازت مو ورکوئ لمن د هغه چا دپاره لم یبدأ چې ابتدا اونکي بالسلام په سلام سره لا تنتفوا الشیبا تاسو مو باسئ سپین ویښته فانه بشک دا سپین ویښته چې دي نور المسلم نورانیت دی د مسلمان دپاره. واخر دعوانا چاته خوش یا رسول سلام علیکہ یا حبیب سلام علیکہ سلام